اسلام علیکم دو گوری جی دا سبس شیرازی دی دا سرسینه دا سرسینه نر دی دا ورسری دا دم دی دا دا تور دنده مارانو جوڑا دا دا دی یو تور دنده مارا خوا دی یو منت دا جوړه ده دا نر دا مدي ده اورې دغه تیری نر دی دا شاته او دا سورسینه مدي ده دغه سورسینه دا نر دی دغه نر دی دا سره شیرازی م ډنډې ماره اورې او دا توره شیرازی ډنډې ماره دا مدي ده دا سب شیرازی هم نو دی دسر تورا شیرازی دقا دنه نجیده دقا جوڑا دا آوری آو سور شیرازی هم دی دا گوره دا روان دی بس طول دا طول دا خرس دی دا سور شیرازی هم دی و دقا دا تورو رنگ مارانو جوڑا دا دنه نه آوری دا طول دا خرس دی